په سیپي کې د افغانستان ګډون د اسلامي امارت هغه ادعا هم ثابتوي چې ویل افغانستان به د ترانزیت په مرکز بدلوي او افغانستان کې به اقتصادي پانګونې راجلبوي. افغانستان اسلامي امارت وکولی شول چې لورو ته ډاډ ورکړي چې افغانستان په سیپي کې دخیل سي او له دغې لارې د سیمه ییز اتصال په برخه کې مهم رول ولوبوي. د سیپیک له لارې به اسلامي امارت وکولی سي چې د بي آر آی سره وصل سي او افغانستان به د سیمې اروپا سره د دغې لارې نښلون ومومي. دغه راز به اسلامي امارت وکولی سي چې د دغې پروژې له لارې په افغانستان کې پانګونې جلب کړي او دلته به د ریل پټلۍ او د انرژي د تولید او نورو صنعتونو په برخه کې مهم پرمختګونه او ګټې وټې ولري. موږ چې پاکستان ته په سفر تللي وو هلته هم د چینایي لوري سره د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر په دغه برخه کې ډیر ټینګار وکړ چې په افغانستان کې راغلي امنیت او ثبات له امله اړینه ده چې افغانستان کې سترې پروژې او نړیوالې پروژې پیل سي چې یو هم پکې سیپیک بلل کېدلی سي او دلته په افغانستان کې هغه اقتصادي پروژې چې د افغانستان لپاره او سیمې لپاره اړینې دي باید ترسره سي. افغانستان به د سیمه ییز اتصال په برخه کې مهم رول ترسره کړي. افغانستان چې کومه جغرافیه لري بالخصوص د آسیا لپاره یوه ډیره مهمه نقطه ده چې په سیمه ییز اتصال او ترانزیت کې استفاده ترې وشي او اسلامي امارت هم هغه څه چې غواړي په افغانستان کې اقتصادي رقابتونه رامنځته سي او نړیوال او سیمه په دغه برخه کې په افغانستان کې خپلې پانګونې وکړي او ښکیل پاته سي. ټولو ته زمینه د دې برابره کړې ده تر څو وکولی سي په افغانستان کې خپلې پروژې ترسره کړي.